چیرې تاسو یو نوی یوټیوب چینل جوړوئ یا د بل چا نه یو مونیټایز شوی چینل اخلئ، په کومو شرایطو باید تاسو یوټیوب چینل واخلئ، په کومو شرایطو باندې تاسو باید یو نوی یوټیوب چینل جوړ کړئ او د یوټیوب کمپنۍ کوم قوانین لري چې تر څو تاسو د هغو په پوره کولو سره وروسته د هغو نه چې تاسو کوم ویډیوګانې په یوټیوب کې اپلوډ کوئ او د یوټیوب کمپنۍ تاسو ته په هغو باندې پیسې درکوي. سلامونه ګران دوستانو، جهانی اکاډمي یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. که چیرې تاسو زموږ نوي لیدونکي یاست نو د مهربانۍ له مخې زموږ چینل در سره سبسکرایب، ویډیو در سره لایک، نظریات هم په کومنټ کې را سره شریک کړئ. دوستانو، زموږ نننۍ ویډیو د دې په اړه ده چې څنګه موږ کولی شو یو نوی یوټیوب چینل جوړ کړو او د هغې نه پیسې وګټو، او څنګه یو بل مونیټایز شوی چینل د بل چا نه په پیسو باندې واخلو، په څه ډول یې واخلو، د هغه دپاره قوانین څه شی دي، باید هغه څونه سټریپونه ولري. نو په دغه ویډیو کې زه ټول مکمل معلومات تاسو ته درکوم. او اول د یوټیوب کمپنۍ چې د دوه قوانین لري. یوټیوب اول قوانین یې دا دی چې تاسو باید په یوه کال کې 1000 سبسکرایبر پوره کړئ، او بل دا دی چې مثلا تاسو په یوه کال کې باید 4000 ساعته ټایم واچ ولرئ، یعنی تاسو دغه چینل کې چې کومې ټولې ویډیوګانې اپلوډ کړي هغه باید 4000 ساعته په یوه کال کې کتل شوي وي، او د تاسو یوټیوب باید 1000 سبسکرایبر پوره کړو. بیا وروسته د هغو نه تاسو د یوټیوب کمپنۍ ته اپلای کوئ. د اپلای نه وروسته تاسو ته کله چې اپلای وکړو تاسو د اډسن کوډ اکاونټ جوړوئ. اول به زه تاسو ته د اډسن اکاونټ وښیم چې څه ډول اډسن اکاونټ جوړ کړو او کوم شرایط لري. نو د دې لپاره زه راځم، اول کروم براوزر ته راځم. کروم براوزر وغځوم، دلته زه راځم، دا دی راسه. نو د دې دخاطر چې ویډیو اوږده نه شي، لنډه شي، نو زه راځم. ښه، اول د ما د کروم براوزر ژبه چې ده جرمني ده، نو زه به د انګلیش ته واړوم. دا به زه انګلیسي کوم. ښه، اوس انګلیسي شوه. دلته درته وایي تاسو که چیرې یو مثلا یو ویب سایټ لرئ، یو چینل لرئ، یو انسټاګرام اکاونټ لرئ، یا مثلا یو فیسبوک پیج لرئ، نو تاسو د هغو نه څنګه کولی شئ مثلا هغه د اډسن د کوډ اډسن د اکاونټ سره وصل کړئ، تاسو وروسته د هغو نه پیسې وګټئ. هر انټرنیټي اکاونټ چې مثلا که تاسو په انسټاګرام کې لرئ، مثلا که تاسو په یوټیوب کې لرئ، که تاسو په فیسبوک پیج لرئ، که تاسو په ټلګرام کې لرئ، نو د هغو دپاره اډسن اکاونټ ډېر ضروري دی. که اډسن اکاونټ نه وي نو تاسو نشئ کولی د هغو نه پیسې واخلئ. که چیرې تاسو یو مشهور ویب سایټ لرئ، په هغو کې هم اعلانات نصب کړي وي او د اعلاناتو نه پیسې ګټئ، نو د هغو دپاره اډسن ډېر ضروري دی، ځکه هر انټرنیټي اکاونټ چې دی، هر اکاونټ چې دی اول خپلې پیسې اډسن ته لیږي، د اډسن نه وروسته اډموب ته ځي، په اډموب کې ذخیره کېږي. د هغو نه وروسته تاسو د اډموب نه کولی شئ په پیپال اکاونټ، ویزا کارت، ویسټر یونین، ویزا کارت او داسې نورو باندې واخلئ. زه دلته تاسو ته د اډسن په اړه معلومات درکوم، بیا به وروسته زه تاسو ته په بله ویډیو کې وښیم چې څنګه کولی شو اډسن اکاونټ جوړ کړو، او په بله ویډیو کې به درته وښیم چې څنګه موږ کولی شو اډسن اکاونټ د اډموب له اکاونټ سره وصل کړو. دلته دی نیو سټارټ ارنینګ انکم ایزلی ویت ګوګل اډسن. کله چې تاسو سټارټ وایئ، تاسو نه یو یوزر نیم غواړي، یو ایمیل ادرس غواړي، د نه تاسو وروسته یو ایمیل ادرس ورکوئ، بیا به نمبر ورکوئ. ګورئ دلته یې ویلي دي 2 million people used اډسن from a good recents. وایي 2 میلیونه خلک دي چې دغه اډسن اکاونټ د خپلو ذخیرې دپاره ساتي، یعنې په دو باندې پیسې ذخیره کوي. وایي your website is the resource of income. وایي د تاسو ویب سایټ چې دی یوه سرچینه ده د پیسو د ترلاسه کولو، د انکم دپاره، د عاید دپاره. خو دلته یې ډېر معلومات کې ورکړي دي. دلته یې ویلي دي how much revenue can I get from اډسن. وایي موږ څنګه کولی شو چې ترلاسه کړو پیسې په اډسن باندې. دلته ګورئ دوستانو، دلته د راجسټریشن هغه دی چې تاسو څنګه کولی شئ د اډموب اکاونټ جوړ کړئ. سلیکټ ریجن، دلته به تاسو مثلا خپله هغه ساحه وټاکئ چې تاسو مثلا په ایشیا کې، په افریقا کې، په
جنوبي امریکا کې په شمالي امریکا کې. نو تاسو که چیرې مثلا د آسیایي هیوادونه مثلا بالخصوص د افغانستان وای نو تاسو به آسیا انتخاب کړئ. د هغه نه به وروسته چوز کټګوري، مثلا تاسو غواړئ څه ډول کار وکړئ، تاسو معلم یې، تاسو ډاکټر یې، تاسو یوټیوبر یې، تاسو مثلا گیمر یې، مثلا گیمینګ کوئ، هیلث، دلته هر شو باندې مثلا ورک او ان ایجوکیشن تاسو کار او مثلا تعلیمي کارونه کوي، کمپیوټر زده کړې کوي، ډرایوینګ رسمول کوي، کیچینګ آشپزخانه، مثلا نیوز تاسو یو خبرنگار، ټریول، خیاط، شاپینګ، دکاندار، گیمینګ. نو تاسو به اول دغه شغل انتخاب کړئ چې تاسو څه شئ. مثلا تاسو یوټیوب د څه د خاطر جوړ کړی دی، گیمینګ د پاره جوړ کړی دی، د خبرو د پاره جوړ کړی دی، د ایجوکیشن د تعلیم د پاره جوړ کړی، معلوماتو د پاره جوړ کړی، د هیستوري د پاره جوړ کړی. دلته به تاسو خپل هغه وټاکئ. نو دا شو د اډسن به تاسو اول دلته اډسن کوډ جوړیږي. اډسن کوډ بیا د چې کله تاسو اډسن کوډ جوړوئ هلته به اول یوزر نیم ورکئ، ایمیل ادرس به ورکئ، د موبایل نمبر به ورکئ، بیا به تاسو داسې یو ادرس ورکئ په دغه اډسن کې چې مثلا په هغو هیوادو کې د اډسن کمپنۍ فعالیت وي. داسې هیوادو کې نه چې په هغو کې فعالیت نه وي، ځکه کله چې تاسو په لومړي ځل د تاسو اډسن اکاونټ ته پیسې راشي نو د اډسن کمپنۍ هغه هیواد هغه فتحې ته کومه ادرس چې تاسو ورکړی دی، مثلا په پلانکي هیواد کې، پلانکي ولایت کې، پلانکي ولسوالۍ کې، پلانکي منطقه کې زه اوسېږم، نو هغه هر ځای چې دی ځان ته پوسټل کوډونه لري. تاسو به د هغه ځای پوسټل کوډونه او ادرس ورکړئ. بیا چې کله په لومړي ځل د تاسو اډسن ته پیسې راشي بیا نو د هغه نه وروسته تاسو هغه کوډ ترلاسه کوئ. نو تاسو به داسې هیوادونو پوسټل کوډونه ورکړئ. په افغانستان کې هم د اډسن د کوډ فعالیت شته دی. نو تاسو که مثلا د افغانستان په هره نقطه کې مثلا مشهور ښارونه ورکړئ، مثلا کابل ورکړئ، هرات، مزار، جلال آباد، کندهار، داسې ولایتونه ورکړئ. بیا به د همغو ځایو پوسټل کوډونه ورکړئ. مثلا د افغانستان پوسټل کوډ چې دی 45,000 دی، بیا د هر ولایت ځان ته پوسټل کوډونه لري. بیا به چې هغه پوسټل کوډونه ورکړل، بیا چې کله تاسو لومړي ځل د اډسن کوډ ته اډسن اکاونټ ته پیسې راغللې، بیا به تاسو ورشئ هغه کومه پوسټل کوډ هم چې د اډسن په ادرس کې ورکړی مو ته به ورشئ، هغه تاسو ته یو کوډ رالیږي په یوه ورقه کې. مثلا یو خالي کوډ وي، لکه تاسو چې فیسبوک آی ډي جوړوئ یا ایمیل جوړوئ، یو داسې یو کوډ درته راځي. بیا به هغه کوډ واخلئ، تاسو به اډسن کله چې تاسو اډموب د اډسن سره وصلوئ هغه د اډسن کوډ در څخه غواړي. بیا به هلته په اډموب کې ورکړئ، اډموب هم د اډسن سره وصل شي، پیسې هم اډموب نه اډسن ته رسي، هملته ذخیره کېږي. بیا یې تاسو کولی شئ په هره یوه طریقه وباسئ. نو دا وې د اډسن په اړه معلومات. اوس رسمه تاسو ته د یوټیوب چینل په اړه معلومات درکوم. یوټیوب چینل چې دی دوه قوانین لري. مخکې مې هم درته وویل چې دوه قوانین لري. یو باید تاسو په یوه کال کې 1000 سبسکرایبر پوره کړئ، او په یوه کال کې تاسو باید 4060 ته ټایم واچ پوره کړئ. نو زما مشوره د تاسو لپاره دغه ده چې تاسو یو داسې نفر پیدا کړئ چې مثلا هغه داسې یو یوټیوب چینل ولري چې مثلا هغه مونیټایز شوی وي، 1000، 2000، 3000، 4000، 20000، 13000، 40000 سبسکرایبر ولري. ځکه تاسو په اسانۍ سره کولی شئ تاسو بیا په وخت کې پیسې واخلئ، ویډیوګانې جوړې کړئ، اپلوډ یې کړئ، راسن پیسې واخلئ، پیسې در ځینې مصرفېږي. نو بیا تاسو ته ضرورت نشته چې تاسو مثلا یا اډسن جوړ کړئ، یا اډموب جوړ کړئ، یا بل څه جوړ کړئ، خو په کومو قوانینو په کومو شرایطو یې واخلئ. زه اوس په دغو شرایطو باندې په ټولو باندې سر خلاصوم. اول چې تاسو رسئ مثلا یو مونیټایز شوی چینل اخلئ. مونیټایز مطلب ده چې په هغو باندې یوټیوب کمپنۍ پیسې ورکوي. تاسو به اول دا وکړئ، تاسو به اول دا وګورئ چې دغه یوټیوب چینل څو سټریکه لري، یعنې څو خطرونه باندې راغلی دی. 15 سټریکه دي د یوټیوب. که چیرې 15 سټریکه یوټیوب چینل وخوړلې، تاسو یوټیوب چینل د دایمي دپاره بندېږي. اول سټریک چې دی پروا نه لري. سټریک مطلب په دو سټریکونه باندې رسي چې تاسو یو بل چا ویډیو واچوئ، په هغه باندې کاپي رایټ راشي،
یا تاسو د یوټیوب د پالیسۍ خلاف کار وکړئ. د یوټیوب پالیسي دا ده چې مثلا تاسو به د وژلې ویډیوګانې نه کې اچوئ چې یو سړی ناست دی بل سړی وژني، د هغه ویډیو یا سر پرې وڅیوي، د هغه ویډیوګانې به نه اچوئ. دا یو. بل مثلا سکسي مثلا دا د فاکینګ ویډیوګانې به نه کې اچوئ، سکسي مثلا لوڅې فلمونه به نه کې اچوئ، ځکه دا د یوټیوب د کمپنۍ خلاف عمل دی. بل د بچه بازۍ فلمونه به نه کې اچوئ چې مثلا دا د یوټیوب د کمپنۍ خلاف عمل دی. که چیرې تاسو دغه یو وره وکړل یو سټریک درکوي، کوم دوه وره وکړل دوهم سټریک درکوي، نو تاسو یوټیوب چینل د یوې هفتې دپاره بندېږي. او که چیرې درې وره وکړل تاسو یوټیوب چینل د یوې میاشتې دپاره بندېږي. او که چیرې تاسو څلورم وره وکړل تاسو یوټیوب چینل د درې میاشتې دپاره بندېږي. او کوم پنځم وار تکرار کړل تاسو یوټیوب چینل د دایمي دپاره د منځه ځي. نو تاسو یوټیوب چینل د دایمي دپاره د منځه ځي. دا سټریکونه شول. اولین او مهم شی چې دی دغه شان دی. د هغو نه وروسته به تاسو وګورئ چې مثلا په دغو یوټیوب چینل کې څو دانې ایمیله اډ شوي دي. کله چې تاسو یوټیوب چینل خلئ نو باید داسې یوټیوب چینل واخلئ کله چې یوټیوب چینل خسته مثلا په هر څه چې جوړ راغلی هغه د تاسو دواړو په منځ کې خپل جوړ آمد دی. مثلا په 10,000 راغلی، 15,000 راغلی، په 6,000 راغلی، په 60,000 راغلی، په هر څه چې راغلی، 50,000 راغلی، په هر څه چې تاسو جوړ آمد وکړو. خو د تاسو جوړ آمد به داسې وي چې مثلا د تاسو جوړ آمد به د سبسکرایبرو په اړه وي چې څومره سبسکرایبر لري، څومره ویور اخیستی شي. یعنې مطلب څومره خلکو ترمنځ دی تا یوټیوب چینل چې دی دا فعالیت لري. او بل انوایټیشن دی. په انوایټیشن کې یو ایمیل دا ډیره مهمه خبره ده. مثلا تاسو انوایټیشن ته ورځئ. په انوایټیشن کې ډیره مهمه خبره ده. انوایټیشن مطلب ده چې زه به تاسو ته دغه انوایټیشن هم دلته وښیم. که زه د دې ځای وځم زه بیا تاسو ته په دې اړه لږ معلومات درکړم. انوایټیشن دی. مطلب انوایټیشن دا معنا چې تاسو په دغه یوټیوب کې څو ایمیل ادرسونه اډ شوي دي. مثلا څو ایمیل ادرس اډ شوي دي. یو ایمیل ادرس اډ شوی، دوه اډ شوی، درې اډ شوي. که چیرې مثلا په دغه یوټیوب چینل کې دوه یا درې ایمیل اډ شوي وي نو که چیرې په تاسو باندې دغه یوټیوب چینل خرڅ کړو یو کال دوه کاله بعد بیرته کولی شي تاسو باندې د تاسو نه دغه یوټیوب چینل واخلي بیرته. ځکه هغلته دغه کوم ایمیل ادرس چې دی د هغه ایمیل کوډ هغه کې وي ریسیو کې وي دوه وري کوډ د کمپنۍ نه راغواړي. نو تاسو باید مکمل هغه ایمیل ادرس باندې چې دغه یوټیوب چینل جوړ شوی دی د هغه مکمل د موبایل نمبر ور بدل کړئ، ریکوري ایمیل ور بدل کړئ، ټول شیان ور بدل کړئ. دا یو. او بل هغه کوم هغه چې دی او هغه کوم انوایټیشن کې چې اضافي ایمیلونه دي باید هغه تاسو ټول پاک کړئ. دا یې بل هغه دی. او بله خبره که چیرې مثلا تاسو غواړئ یوټیوب چینل واخلئ په کومو شرایطو باندې واخلئ د پیسو راکړه ورکړه په څه ډول باید صورت ونیسي. اول خو مثلا یوټیوب چینل اخیستل د غټو بانکونو غټو کاروبارونو په لیست کې نه دی. مثلا که چیرې تاسو د یو هیواد نه په بل هیواد کې خرید فروش کوئ په آنلاین ډول په کوم هیواد کې چې تاسو خریداري کوئ هغو ته باید د داخلي یا نړیوال بانک په ضمانت کې ورکړئ. چیرې تاسو پیسې ورنه کړئ باید هغه پیسې د هغه بانک نه اخلي. دا یو. او یوټیوب چینل چې داسې دی مثلا نشئ کولی چې مثلا تاسو په یوه هیواد کې یوټیوب چینل په بل هیواد کې واخلئ ځکه دا معلومه نه ده. چیرې تاسو پیسې هغو ته ورکړئ او هغه تاسو ته چینل هغه ایمیل ادرس ونه لیږي او کوډ یې ونه لیږي د ایمیل ادرس نو پیسې هم بې ځایه لاړې. یا هغه تاسو ته مثلا ایمیل او ادرس ولېږي تاسو پیسې ورته ونه اچوئ هغې تاوان وکړ. نو د ایمیل ادرس اخیستل چې دي د یوټیوب چینل اخیستل چې دي لاس په لاس دي. مثلا دواړه به په دغه معامله کې موجود وي او لاس په لاس وي. هغه به تا ته چینل پاسورډ درکړي د ایمیل ادرس او ته به هغو ته پیسې ورکړي. او د هغو نه به وروسته ته مثلا دغه
انویټیشن او دا کومې عملي مې چې درته وښودې دا په پیج راکې وګورئ چې دا څنګه دی. نو دلته زه راځم اوس دوستانو زه تاسو ته یو څه شیان ښیم په دې یوټیوب چینل کې. تاسو ګورئ دته دوستانو دلته انټرنیټ یو څه ضعیفه دی، یو څه صبر وکړئ چې دا انټرفیس واز شي. ښه دوستانو دا دی زمونږ دغه صفحه وضع شوله. زه دلته اوس تاسو ته په دې یوټیوب چینل کې څه شیان ښیم. ګوره لیاوټ، یعنې ته غواړې په دغه خپل لیاوټ کې څه شیان اضافه کړې. دغه شیان مثلا اپډیټ ویډیو، شارټ ویډیو چې مثلا دغه نوې په دې یوټیوب کې دا راغلی ده، څنګه کولی شو شارټ ویډیو په یوټیوب کې اپلوډ کړو. په دې اړه به زه بل ویډیو کې تاسو سره خبرې وکړو. نو دا چې دی د یوټیوب کمپنۍ نوی یو آپشن په دغه یوټیوب ویب سایټ کې اضافه کړی دی، یوټیوب په دغه کمپنۍ کې اضافه کړی دی. د دوی خاطر اوس غواړي چې مثلا د نورو اپلیکیشنو لکه ټویټر، ټیک ټاک او انسټاګرام او فیسبوک د دوی سره رقابت وکړو. تاسو کولی شئ په یوټیوب چینل کې پوسټونه وکړئ، مثلا خپل عکسونه پوسټ کړئ، ویډیوګانې خپل عکسونه پوسټ کړئ، مقاله ولیکئ، یو عبارت ولیکئ، یو عنوان ولیکئ. هغه هم زه درته ښیم د ویډیو په آخر کې. نو د دغې خاطره که چیرې اوس موږ د ده ځای وځو بیا د ځای ته رسو بیا ډېر وخت نیسي، نو اوس نشو کولی چې هغه ځای ته ورشو. نو دلته که چیرې مثلا تاسو په خپل چینل کې دا شیان اضافه کوئ، دلته وینئ ټول شته نیو لیو نیو، یعنې تاسو کولی شئ چې لایف هم لاړ شئ. نو د لایف دپاره کوم قوانین دی به زه تاسو په بله ویډیو کې وښیم چې څنګه کولی شئ د یوټیوب نه لایف لاړ شو، لایف راشو او شارټ ویډیو دا خو مې درته وښوده. نو دلته ګوره برانډینګ، دلته د تاسو د چینل په اړه معلومات دي. دا د تاسو د چینل نوم دی، مثلا تاسو د یوټیوب چینل لوګو باید څنګه وي، کور فوټو یې څنګه وي، باید څنګه ویډیو اپلوډولو په آخر کې څنګه د تاسو د یوټیوب چینل لوګو راشي. نو دا او بیسیک اناف اصلي معلومات په کوم ځای کې چې زه درته غږیږم، دلته به تاسو د خپل یوټیوب په اړه خپل یوټیوب نوم دی او د خپل یوټیوب په اړه به هغه عبارت ولیکئ چې مثلا یو داسې ښه خوندوره کلمه به ولیکئ چې تاسو یوټیوب چینل خلک خوښ کړه او هغه یې کړه سبسکرایب یې کړه. او دغه کوم لینک چې دی www.youtube.com یوټیوب چینل چې دغه لینک به تاسو خلی په اډسن کې به وسلوئ، اډسن کې به ورکوئ. د اډسن نه به یو بل لینک تاسو ته درکړي، هغه به تاسو خلی په اډموب کې به ورکوئ. بیا بل لینک برخلی د تاسو د پیپل اکاونټ یا ویزا کارت یا ماستر کارت، هغه به د پیپل اکاونټ په هغه کې ورکوئ، ویزا کارت یا په دغو کارتو کې به ورکوئ، تر څو په دغو لینکو باندې پیسې ځي. مثلا د یوټیوب لینک نه ځي د اډسن لینک ته، د اډسن د لینک نه ځي اډموب ته، د اډموب د لینک نه ځي بانکو لینکو ته.